السلام عليكم تینه دی ویلای امید کوم چې غون پختانه به مخې خبر کی یار زمونږ چې کوم غا بل غټه پیجو غا 1 لک ولا غا چې کوم دې په سوه ژبانه ختم شوه دې نو دا دویم پیج دې چې چا ورس نه پالو کړه غونه ور سره فالو کی او راغلی او گئی تر راغلی مانسیرو گئی تر راغلی روانو دربند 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 تر روانو دربند ته سیم ته غټ سیم دا غزه سپیشالټی سره سیم دې غټ اول ته میانی میان به تاسو ته خیو او سیم کې بچا کری وو بیړای به یغی کې بغرزو ان شاء الله ډیره مزه بکی ها او سار زرا واریم دبی تا وسین اسین وزان سپیشل زما فاته راغل دی ډیره مننه ډیره مزه وکړه چکرې به ان شاء الله تاسو سره تاسو په خپل علاقه خیو گئی وګای ډیسټریکټ مانسیرا تاسو ته علاقه ته یو خبره تاسو دې سره اوسه او لایک شیر فالو بس بیوټی اف مانسیرا سلیم خبره روانو خبره کوم جی جی یو سوال بل تکوم کو جواب به شیر تای صحیح ده صحیح ده صحیح ده اول و در اول و تفکو د مالی کی راست بیشو بای سوال از یو بل سوال در نکوم کنه سیریس کې خسی جواب را نه يلا دوالا تدير كلاس يو بلنجر يو بلنجر يلا دوالا يو بلنجر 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 يو اذان څنګه زه ده یار دی زبردست بیوټی رڼا دې رڼا دې بهار بهار شو دی زبردست والله حد دی یار چیو برو چیو سو کوم چکن راځي زمون پهلا کې راځي خلکو فل ټاپ تر اخی دو یار ویو چې کم ډېر خسته دا واغل د می خیال شو اچانک اغل دې کم دې سنگ مرمر چې کم دا ماربلی کنه دا اوسی او اذان چې کم دې په چکر وبای نه مړیږي الله دې موړ کبرې چکر انا زمانہ کوا دا هغه چيلي کې ډېر او یا الله خیر ها کم زه ترا ورسېدو زه در بند ته ورسېدو وی وخکاری بتا السلام علیکم مې وزان خان تو اپ لوگ جان دې دې اذان دې هغه در بند بس هغه ته بزو ان شاء الله جميله سپکې وې نه نه ایسون دیوس دیوس زانه سوم سینا سویل غاړي یار بچو د دې زلار خو ډیر زیات خطرناک دی او خاص کر مونونه دا کم زیاته چا د ناس دنه مې مخرب سلیم نه مې کم نه خلو ډېر خاص کی صحیح بشا سلیم او مې یار الکا خبر ورا چل ولا ناراضي ښا اخر کې وې یاري دې کو نه ها دربند ته راورسېدو بس اذان درې وخت دی روان دی هغه مخامخ چې کوم دی سیند دی پوه شي بس هلته به وځو او تاسو ته به نظارې ښایي زه په خپله دا وګورئ یو لاس پای لګیا یم او چړیانې تاسو کتی شي کلک بیکسلیټر نه خپله رېږي په واشه بس بیا ګپ شپې لګوه صحیح ده زرګور ویو رې دې ته وایي نیچرل ویو ښه څه ده دربند کیله دا دی ښه دا دربند کیله ده ښه صحیح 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 زبردست دا دربند دی او دا دربند کیله ده ښه اوسم زو مو بوس هغه زه د وی په پوه دی تر دوم کوم ښه یو لاس مې دار په موټر سایکل دی ګوره په پوه ځنه تر زوم په سم نه کو نه فاینلی زرګو چې کوم دی دربند تر ورسېدو پوه شي او دلته کیشته مستری نشه کیشته چې کوم دی هغه سیر ته دی او ځان برته دې زی بار کې سو وای سم مزه خېسته دې زه یار دې جات بجرم دې لا کتر هم نه دې کنه ګور کنه چې زه څنګه دې دل د لاول یو سو ویډیو سازو هغه ته یو سو ویډیو سازو کنه مز بیا مخ کې زه ګور څنګه دې خلک یې څنګه دې پوه شي خوراک مراک پم کو ان شاء الله ان شاء الله زړګو بس 15 پک ویډیو غان ان شاء کړ پوه شي بس وز دې خورالو او یار ډیر زیات خټې دې چې مخ کې بګزي کنه دا وګوره خپل پکې ورزي پوه شي نو از سلیما دا وکړه دا ویس خټې دې یا کنه دلدل دې کم دا یو ستاله پاره پکې ټوب کوا نه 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 زما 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 لکه ای وای وای اس وسکه اس کې راځه دی خو ولی ها تاسو دځي خې دې بورش خلیفہ ته خې دې کنه ها ان خطه سم وین خره کنه پته دی
بوتان هم دغه کله دي بوتان هر څه دي کله آ ما غو تاسو ته ویل چې مزه مخکي دلته دغه مره صفه دغه مره صفه لازم چې کې مریتا دا ګوره دا دې تمه بوتان نه احساس کړی هاي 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 زندگی لکه ته زما لپاره خپل ځان قربانولی شو اوف قربان جهان قربان مړه دی کې چې سلو سلو زی بیا کار نه کوي اذانه اذانه ته خو ګوره خپل حال وخه یار زه غلط ځای کې پښ نه نه غلط ځای باندې رالو سلیمه یا الله خیر اسنی دی مړه اے سو خدای نه پاتې نه دی اذان ته وګوره کنه دا وګوره ځان ور پین شټ په واچې ځه زه خو اذان ځان سره په موټر سایکل نه پرېدم لغت کا می زګو بس وس روان یو یو لوکیشن کې ویډیو غانې ساده کړل تم هم مستي مستي وګړه خطا سو سو کته اذان پکې ځان غوند غنده کوز دې کښتو درب لرواني خو شي او دا پټی کلار دا ډیر خېستا ویو دا ماشالله ډیر مزه وکړه لیدا دا لرګي دی پرتی دی باغه سیلاب کې نیولې دا هغه سیلاب کنه دا ټول سیلاب والے ولرګي دی اوس په خرڅې خرڅې مې اوس په تا دا پتا لرګي څنګه دی ګیس دلته شته نه او لرګي سوزي لرګي زو کو مسوزو کیشته کی زو ځان خو ځان لړې ځان اسلو خیال کوا ایا دا وګوره سکای کړه مې او با کوم مګر په سلا سونه درو دانګ ها ولنګ شام و دې را چوتې کا پی دیو نه کويږي نه نه اے اسی صرف اس بیت گم سا واپس ته یا سا ہاں جانا چلو چلے چردا مردان تھا بھوکے کے ناسے رہے ہوئے مردان تھا پدربند کے ناسے اور چھوٹو استاد فزر کو بس منصری نے رول اس دو فائنلی بس رالو یار بابا لگ موبائل اٹ کڑو خلیل قاضی ترالو بس ری زندگی نے گوا دس سر زما ډیر مخینه تعلق ته پوشی پین شپ موبائل میته غست دی نو وس ول رالو دا یو موبائل را راکو دا موبایل را راکو بس دا بول بابا لګم او ډیر په مناسب ریټونو باندې خاصې ضرورت ویزټ وکي حمید کنا حماد حماد د دکان ته ویزټ وکي خلیل پلازا کې نه فرست دکان دی پوه شو ضرورت ویزټ وکي او خدای ویډیو په خوښی نو لایک کې فالو کې او شیر کې وسه دا لا پامان